أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. صدق الله العظيم. سورة النساء شپغم سپارا 170 نمبر آیات. یا ایها الناس ایتو الخلق قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم قتحقیق سر راغل دیتا ستا پیغمبر بالحق پحق سرا من ربکم ستاسو درب در طرفنا فآمنو نتاسو پی ایمان روڑے خیر لکم دا بستاسو در پارا بہتر وی وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ او کچرتاسو کفرو کا وَإِن تَكْفُرُوا كَچَرِتَاسُ إِنْكَارُكَ پیغمبرم اُنمنا فَإِنَّ لِلَّهِ پَسْ بِشَكْ دَ اللَّهَ پَاكْ دَ پَرَدِي مَا أَغَسُ فِي السَّمَاوَاتِ چِ أَسْمَانُ نُكِرِي وَالْأَرْضِ او أَغَسُ چِ پَزْمَكَ كِرِي دَ پیغمبر علیہ السلام تصدیق او دَ قرآن پاک تصدیق چه چا اوکا نو دا مومن دے او کچا اونکنا کافر شو. نو اللہ رشتینی پیغمبر پا حق را لے گلے دی پا رشتینی دین باندے نو خیر پا دے کے جرا دا خبر اومنے او کم اونمن اللہ نو دزمکی او دا اسمان مالک اللہ رے نستاسو دا تمام احوال او افعالنا خبردار دے نستاسو دا عمل پورا پورا حساب کتاب کئی بدل بدل کئی دین معلومی گی چی پیغمبر بانے کم وحی راشی داغے منل فرض دی او دا داغے وحی نا انکار کول کفر دی. یا ایوہ الناسو ایتو لو خلق قد جاءکم الرسول پتحقیق سر تاسو تراغلی دی پیغمبر علیہ السلام بالحق پحق سرا پرشتین دن سرا من ربکم ستاسو در رب در طرف نفع آمنو فستاسو ایمان روڑے خیر لکم دا بستاسو دا پار غوروی دا بستاسو دا پار خیروی و ان تکفرو او کچر تاسو انکارو که پیغمبرم اونمان فا ان للہ پس بیشک خاص اللہ پاک لرم مملوک دی ما فی السماوات والارض آغا سچ اسمان او اسمان انو اوزمک کی دی تول اللہ ملکیت وکان اللہ علیما حکیما او اللہ پاک علم والا و حکمت والا دے. یا اہل الكتاب لا تغلو فی دینکم یا اہل الكتاب اے کتاب والاو لا تغلو فی دینکم
مبالغه مکوي په دین کې د دین په خبرو کې د ځان زیاتې مکوي ولا تقولوا على الله او موایه په الله پاک باندې الا الحق مگر حق خبره کوي نا حق مکوي لا تغلو فی دینکم زیاتے مکوے پا دین کے لا تغلو پا دین کے زیاتے مکوے غلو فی الدین دا غلو خپلا لفظی معنی دا حدنا تجاوز کول الغلو في الدين هو مجاوزة حد الحق فيه دا دين پبارك غلو دالا جي دا دين دا كمو سيزنو حد الله مقرر کردنو دا اغي حد نمخ کی ازيما يا اهل الكتاب اي كتاب والو يهود و نصوارو تا خطاب پڑے دے کی شویرے یہود نصوارو تا خطاب دے چہ تاسو پا دین کے غلو مکوے دے یہود نصوارو دوارو پا دین کے دا حد نہ تجاوز کو نصوارو عیسیٰ علیہ السلام امنا و پا دے منلو کے دا حد نہ ورمخ کشو عیسائیانو بعضی عیسیٰ علیہ السلام تا خودے ہوئی بعضی وقتا تا خودے زوی ہوئی چاہوے بی عینی ہی عیسیٰ علیہ السلام خودے لے بل خودے نشتا ام دے خودے لے اور چاہوے عیسیٰ علیہ السلام ہم خودے لے اللہم او بی بی مریم ہم چاہوے عیسیٰ علیہ السلام تا خودے زوی لے ندوی دا حدث تجاوزو کر پا محبت دا عیسیٰ علیہ السلام کی او یہودیانو او نمنو نو پا نمنلو او پا رد کی تجاوزو کو غلو فی الدین اکرلا اٹو دا سر پیغمبر او نمن او چاولا پا مور الزامو لگو چا پا دا الزامو لگو نو یہود نسوارا دوارا تباشو پا گمراہے کے دا حد نہ پورے وطل زمن پیغمبر علیہ السلام خپل امت ته پدې معاملې کې پورا د احتیاط تاکید کړی دی وې زما په مدح او په ثنا کې داسې مبالغه م کوي لکه چې عیسایانو د عیسی علیہ السلام په باره کې کړی دا خو پوه شئ ګورې زه د الله بنده یم پیغمبر علیہ السلام فرمایي زه د الله بنده یم او د الله رسول یم اسې نه چې ما ته خدای ووایې پیغمبر علیہ السلام وی زدہ اللہ بندہ یما بشر یما پدے بشریت کے ٹولو سرائیہ و شانتی یما خوزما در جنبانے پدی اوچے طرح چیدہ بشریت نا اقواتا ما تا نبوت میں لو شوی زدہ پیغمبر یما کنی بشریت کے در سرائیہ و شانتی یما انما انا بشرم مثلکم زدہ بشر یم ستاسو پشانتی و یوحا الیہ فرق دالے چی ما تا وحی کی گی زدہ پیغمبر یما نو دا حد نہ تجاوز مکوے دا یہود دا نسوارو عادت داو چی دا حد نہ بے تجاوز کو دا دوی دا گمراہے دقا سبب شو یہود با دا خپل عالمانو خبرت دا سے منلا لکہ دا خودے خبر چی سنگا من الپکار دی چی خپلو عالمانو و تا کم خبر کولا اغیل دا خودے درجہ ورکللا کہ تول دنیا و تا لگی چی دا خبر دا سنا وی نا من فلانی عالم ویلی دی فلانی سے ویلی دی نو دا طریقہ خللا
کہ یو خواہ دا خدای و دا رسول خبر پیش کولی شی بل خواہوی زمان فلانی سے بیلی ری اتخذو احبارهم و رہبانهم اربابا من دون اللہ دی یہودیانو خپل مذہبی پیشوایان او خپل عالمان اویل دا معبود درجہ ورکڑی وا دا اللہ درجہ ورکڑی وا نو دینا معلوم شلا کہ غلوف الدین یا تباہ کن سیز دے پخوانی امتنا پدے بانے تباہ شوی دی نو پیغمبر علیہ السلام خپل امتیان پو اکڑی دے چھتا سو بزیاتی ہے نکوے ایاکم والغلوف فی الدین زان بچ کے دا غلوف الدین نا فإنما حلک من قبلکم بالغلوف فی الدین فی دینہم مقینی قومنا غلو فی الدین پا وجباننے تباشویری نو شریعت پا عرض ہے کہ اندازے مقرر کری دی جمرات چی اولے شیطانان چی اولے پختانو اتا شیطانان ویشتل ویدہ تک غلط تے شیطانان ویشتل رمی دا جمراتو عام پختانہ دا قوی نہ دے دا پارا چکم کانی شریعت کھولی دی داغی حد مقرر کرے دی نہ بڑیر ورکوٹی وی او نہ بڑیر غٹ وی نہ چانے دا دانے نہ غٹ یو پوٹے شانتے غٹ پکار دے نہ اس طب سکے پاو او سیر کانے با گورے پاگے با وے شیطان پیولے مو چڑے خو لگی گی یا وے پکیڑوں پا سپلو باندی ولے دا غلو فی الدین دا یا پا اوو کانو شریعت ویلی چی ویلا نتے پا دیرو باندی ولے ندام غلو فی الدین نمتوسط کانے او شمیر بے اوو وی ندازان با پاکی زیادت نکے حد مسنون نبا تجاوز نکے ہر یو شے پا اندازہ لے دا دنیا سر محبت کوا ناروا نہ لے خو پا یو خاص اندازہ بانے دا دنیا سر محبت اکا دا نیزل مثال دا کشتے لے او دا دنیا مثال دا دریاب دے نو چھے دریاب نی نو دا کشتے و پا کیوں گرزی دا و پا کم زیکی گی پا اوچ از مکہ خو کشتے نگردی نو ستا دا حضر چھے دا دنیا نی نو دا بسو کی نو دا مسلمان دے زلال پار دنیا پا کار دا دا کشتے دا و دیل اوبا پا کار دی دولت پا کار دی خو دا اوبا دا چھے دا کشتے نا بہر وی نو دا دا کشتے دا پار پشتی دا او کدا او بکشتے کے دنن ورلے انو بیا تباہی دا بیا خوبا ڈوبشی انو دا دنیا سر محبت پکار دے خود دے ازلنا بہر بہر ازلنا کشتے دا بار بار والا دا دنیا محبت پکار دے خود دے ازلنا کے دنن محبت لزے نور کے او کنا دنن لزے ور کلن ازلنا دے پیل ڈوب کو نہ دزان با پکی زیادت او کمی نکے دا بدعات چی دی نہ دام پا شریعت کے دزان زیادت وی چی پا خیر القرون کے ورل اصل نوی پیغمبر علیہ السلام صحابہ کرام تابعین تب تابعین دغ زمانوں کے ورل اصل نوی نہ دا بیا بدعات شو او گناہ شو دا کہ اصل ورل وو نہ بیا بدعات سیئہ ندے گناہ ندا نو بدعات پا شریعت کے دیر سخ منع کرے شوئے دے کل بدعات ضلالہ و کل ضلالت فی النار دخپلو عالمانو قدر عزت
د خپل پیرانو قدر عزت دام د شریعت په اندازه کې د شریعت په دایره کې بدل نه وي دې کې بم زیادت نه کې شریعت په ارزه کې خپل حدود قائم کړی دي دا څه باندې کې چې ار وخت د پیر صاحب په خپو کې د شریخي وي سر د چا په خپو کې مګدا خمینه و سره او کپیر صاحب سره د محبت وکا خو خپو کې وته سر مګدا سجده وته مه کوه که د استاز دی که د پیر دی که د مور پلار دی نو سجده وته مه کوه او نور قدر عزت یې کوه لاس کولول جایز دی ښکل کړه لاس ورله په تندي یې ښکل کړه د پیغمبر علیه السلام تندی مبارک ښکل کړی شوی دی لاسونه مبارک ښکل کړی شوی دی قرآن او حدیث د هر یو شي خپلې خپلې اندازې ښولي دي نو په قرآن او په حدیث چې ځان پوهې کې نو دا ټولې اندازې به درته معلومې وي پیغمبر علیہ السلام بلا واسطے شاگردان صحابہ کرامو اغوی تے ہر سخود لری اللہ پیغمبر علیہ السلام تا علم ورک پیغمبر علیہ السلام دا قرآن علم صحابہ کرامو تا ورک دا پیغمبر علیہ السلام احادیث دا قرآن تشریح دا اور دا قرآن تشریح چکے ناغبم د ځانه نه کې د صحابه کرامو اقوال د تابعین اقوال هغه په دې کې کار کوي او نور علمونه وسره هم ضروري دي دا صرف او نحو و غیره دا علمونه وسره ضروري دي ځکه بغیر د دینه بنده پوهیږي نه خطا کیږي نو دا اللہ کتاب پدے باندے پویا علمون غواری او استاز و سرقم غواری بے استاز دے کار نکی گی کہ بغیر استاز کار کے دو نو اللہ با پیغمبر نرا لے گا او دا قرآن دیر نسخے با اللہ ارچال ورکڑے چھے بس دا زن لگو رہے دا یو قرآن استازو بستے پیغمبر علیہ السلام بے نرا لے گا او نہ بغیر دا استاد کار نکی گی نو پیغمبر استاد دا قرآن خدای را لے گلے دی نو دا استاد دا ہر فن دا پارا پکار دی یواز قرآن نا ہر فن دا پارا استاد پکار دی کہ دا ڈاکٹر علم وی نو یواز پا کتابو نو بسوک ڈاکٹر نشی تر سوچ تجربہ کار ڈاکٹر سرا وقت نہیں تیر کری شاگردی وہ سر نہیں کری کا ڈاکٹری رہا ہم او کدا یونانی داروگان دے ہم کا ہومیوپیتھک دے ہم ہر یو کے استاد پکار دے کا انجینئری شی نو ام استاد پکار دے صرف دا انجینئر پہ کتابوں نو باندھے سو انجینئر نہ جڑے گی درزی توپ چکے نو ام پہ کتابوں نو کار نہیں کی گی استاد سره به ناست دی او هغه به درته چل ښیي درزیتوبه چې دا آسان کار ښکاري نو صرف په کتابونو باندې څوک درزی کیږي نه دیک پخوله دا هم بس جوړ آسان کار دی چې د بټیاري کاکا سره د شاګردي نه کړې نو پتا څوک په واده کې روجې نه پخوي خو یې بس دیک په خښتو له پاسه کېره او دړې ورته بلې که اوبه پکې واچ جوش بوکي او بوری پکې ورواړوه واده واله بلې سرمن وباسي چې دا روجې ولا خرابې کړي بې تجربې کس باندې څوک روجې قدرې نه شي پخولی نو بې اثرې بس یو قرآن پاتې شو چې د قرآن لپاره د استاد ضرورت نشته لې خو زه چېرته کیسټ واوره او یا چرته اردو پختو ترجمه وګورو بیا پی ورزا
نو ارسوکا چی علمون و سرنین آغا دا قرآن استاز دین جوڑی گی فضائل اعمال ہوگو را تبلیغی نصاب دیکن مولانا زکریہ صرف سورلس علم یو یوی خوڑی چی دا علمون و سرنی نوی ترجمے دینے کی تفسیر دینے کی نکزان لپیر و استاز گوری ناغتم و گوری چی باشریت ویو چی ترا مستند کسانو سر ناس تا پاس تا شاگردی کری او کنه دا ارچان از دکول که نو دام غلو فی الدین او بیا بدا تا داس خبری وی که چی نبا دی پلار و ریدی لیو نبا دی نکو ریدی لیوی دا زان خبری بدا تا کئی او تبا موی چی بس دا قرآن نیرا لوی لی یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم اے کتاب والو اے اہل کتاب مبالغہ مکوے پا دین خپل کے ولا تقولو علی اللہ موائے تاسو پا اللہ پاک باندے الا الحق مگر حق خبر کوے انما المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ بے شک مسیح عیسیٰ ابن مریم دا اللہ رسول دی و کلمتہ او کلمہ دا اللہ دا عیسیٰ علیہ السلام رسول اللہ او کلمتہ او کلام دا اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ کلام نے کلام سنگر کلمہ وہی دا کلمے مطلب دارے چہ انسان پیدا کی گی نو دا پار دو عامل وی یو عامل نطفہ دا او دویم عامل کلمہ کن دا اللہ دا طرف نیو کلمہ دا نو دا دین بیا بچے پیدا شی نو دا عیسیٰ علیہ السلام پا حق کے رنبنی عامل نطفہ نشتا اور دویم عامل کلمہ دا اللہ را کن پیدا شا نو پدغی کن لفظ بانے اللہ عیسیٰ علیہ السلام پیدا کردی القاها الی مریم دغا کلمہ اللہ بی مریم ترسولی را القاها الی مریم بی مریم ترسولی را اور داغی پا نتیجہ کی دا عیسیٰ علیہ السلام پیدا کردلو عمل شورو شو بعض فرمائی کلمت اللہ پمانا دا بشارت اللہ دے زیر دا اللہ اذ قالت الملائکت یا مریم ان اللہ یبشرک بکلمت منہ فرشتو ویل اے بی بی مریم ان اللہ یبشرک بے شک اللہ تعالی زیر در کئی بکلمت دا کلمہ دا پا بشارت اللہ مانا باندر اللہ خوشخبری دا او کلمہ پمانہ دا نشانی وصدقت بکلمات ربها وروح منه روح ستوی عیسیٰ علیہ السلام تا روح ولی ویلی شوی دا روح زمان را او بیا نسبت اللہ تا شوی دی نو بعض علماء فرمائی وی پا عرف کے عام قیدہ دا چیدہ یو سیدہ طہارت او پاکیزگی بیانے او مبالغہ پا کے کین آگی تا روح اوے نو عیسیٰ علیہ السلام پیدائش کے دا پلار نطفی تا دخل حاصل نرے صرف پا ارادی او پا لفظ دا کن بانے پیدا شو نو دیر طہارت پا کے رے نو زکوتا روح اوے لی شوی رے روح دیر پاکیزہ او بیا روح اللہ روح منہو دا روح نسبت اللہ تشویرے دا پارا دا تعظیم و دا تشریف لکا مساجد اللہ بیت اللہ نو اللہ تا نسبت شویرے دا مسجد یا دا بیت نو دا قشانتے دا روح نسبت اللہ توشو روح اللہ
دا پارا دا تعظیم. یا عبد اللہ دیر طاعت گزار بندہ دا اللہ. او یا روح و تپدی و جوی چی عیسیٰ علیہ السلام پمڑو زلون کی بر روح پک وہ اب جمدے کو کافر بے مسلمان کو روحانی حیات تپارا دے سبب و نزک و تروح ہوئی. او بعض فرمائی وی دا روح استعمال دا راز پا معنی کی نو عیسیٰ علیہ السلام دا دا پیدائش دا یو نشانی او راز دے ذکر تا روح اللہ وی. او بعض فرمائی ذو روح من ہو دے دا اللہ دا طرفنا روح والا دے. او روح پا معنی دا پوکی وحلو دے وی جبرائیل علیہ السلام دلری نہ پکی وہلے لے او اگر پکی دا بی بی مریم گریبان تورغلے لے او دا غین عیسیٰ علیہ السلام اللہ پیدا کر. فنفخنا فیہا من روحنا اللہ فرمائی من پکی روح پک وہو وروح من ہو. اللہ ما علوسی رحمت اللہ علیہ یہ واقعہ لکھلے دا وہی دا ہارون الرشید بادشاہ پا دربار کے یو عیسائی ڈاکٹر او علی ابن الحسین واقدی سرے مناظرہ کرے دا اور تحویل ویستاسو پر قرآن کے دا سے لفظ موجود دے چی دا غینا معلومی گی چی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ جز یعنی دا اللہ زویرے او پا دلیل کے بیا دا آیات روڑا وروح منه. نا علی ابن الحسین واقدی پا جواب کے وطبل آیات ہوئے وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ اللہ تابع کری دی ستاسو پکار کے لگے ولی دی ما اغسو فِي السَّمَاوَاتِ چی اسمانونو کری وما فی الارض اغس چی پس مکہ کی دی جمیعا منہو دا ٹول دا اللہ دا طرفنا وی دے دے کہ اس سوے جمیعا منہو نکتپ منہو کے روح منہو کے تجزئیت دا عیسیٰ معلومے نو پر جمیعا منہو کے زمک و اسمانہ سچ پکی پیدا دی دا ٹول دا اللہ نجز دے دا ٹول دا اللہ زامن نلشو کہ عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ جز یادے نو دا دے آیات سا مطلب زمک آسمان ٹول دا اللہ جز شو. نو عیسائی ڈاکٹر لا جواب شو او مسلمان شو او ہارون الرشید دمرا خوشحال شو علی ابن حسین واقعی تے دیر لوے انعام ورک اے سڑی دی مسلمان کا. ولا تقولو ثلاثتن موائے چے خدایان دری دی درین دی القاها الى مریم وروح منه عیسیٰ ابن مریم رسول اللہ دی او کلمہ دا اللہ دا القاها الى مریم اللہ ورسول دا کلمہ بی بی مریم تا وروح منه او دی روح دی دا جانب دا اللہ نفا آمنو باللہ پس تاسو ایمان روڑے پا اللہ ورسولی او دا اللہ پا رسولانو. ولا تقولو سلافا موائے چی خدایان دری دی ولا تقولوا ثلاثه موايت خدای اندریری یو الله پخپلا یو عیسی علیہ السلام او بل بی بی مریم ودا موای انتهو خیر لکم انتهو من شیطان سود تسلیث د عقیدینا د در والد عقیدینا منشه خیر لکم دا بستا سود پاره بهتر وی انما الله اله واحد بے شک اللہ چری یو معبود دے بلور سر نشترے سبحانہ پاکی دا اللہ لرا دا شریکانونا ان یکون لہو ولد پاکی دا اللہ لرا دا دی خبر چی دا اللہ دا پارا دے بچیوی دا اللہ دا پارا نزبیشتا و نیلو رشتا و نیخزشتا
له ما في السماوات وما في الارض دي الله پاك لرا مملوك دي اغسج اسمانونو كدي وما في الارض واغسج بزمك كدي وكفى بالله وكيلا او كافر الله پاك كارساز لن يستنكف المسيح ان يكون عبدا لله عيسى عليه السلام پدے نہ شرمیگی چا غدا اللہ بندگی کی بلکہ پدے بانے فخر کی چا غدا اللہ بندہ دے او دارنگے مقرب فرشتی دا اللہ پا عبادت فخر کی شرمیگی پینا لن یستنکف المسیح شرم نہ کی عیسیٰ علیہ السلام ان یکون عبدا للہ جدے دا اللہ بندشی ولا الملائكة المقربون او نمقرب فرشتي شرم پديبان کي چدا الله بندگي کي ومن يستنكف عن عبادته او اغسوك چه شرميگي پ عبادت دا الله ويستكبر او زان لوي گني فسيحشرهم اليه جميعا زرچ الله بدوي تول زان تراجم کي حساب کتاب بوسر کي فاما الذين امنوا وعملوا الصالحات پس ہر چی اغا خلق دی چی ایمانی روڑے دے وعملو الصالحات وعملی دنے کے اکڑے دے فیوفیہم اجورہم پس پورا پورا بدلی با دویتا اللہ ورکی فیوفیہم پس وربا کی دویتا اجورہم بدلے اجرون و ثوابون دے ویزیدہم من فضلہی اللہ با پخپل فضل با نورم زیادی انعام ورکی و اما الذین استنکفو ہر چی اغا خلق دی چی اغوی شرمی گی پا عبادت دا اللہ واستقبر ورزان لوے گنی تکبر کی فیعذبهم پس اغوی لبا عذاب ورکی عذابا علیما دردناک عذاب ولا یجدون لهم من دون اللہ دی بن ممیدق پلزان دا پارا من دون اللہ بغیر دا اللہ نا ولیا سوک حمایتی ولا نصیرا او نسوک مددگار یا ایہا الناس اے خلقو قد جاءکم برہان من ربکم و تحقیق سر راغلی تاسو تا دلیل دخپل رب دا طرفنا قد جاءکم برہان من ربکم و تحقیق سر تاسو تا راغلی برہان و دلیل ستاسو دا رب دا طرفنا و انزلنا الیکم نورا او منگ نازل کردے الیکم تاسوتا نورم مبینا خکارا واضح نورم در ترالے گلے دے برہان سشیرے دا برہان مانا دلیل او دے دے کتے دا پیغمبر علیہ السلام ذات مبارک مراد دے یا ایہا الناس قد جاءکم برہان اے خلقو پا تحقیق سر راغلی تاسو تا پیغمبر علیہ السلام برہان من ربکم دلیل ستاسو دا رب دا طرفنا برہان مانا دلیل دے دے کہ تی مراد دا پیغمبر علیہ السلام ذات مبارک عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمائی وی دا پیغمبر علیہ السلام ذات اقدس دا غیر تعبیر شویلے پا لفظ دا برہان وی دا ولی شویلے وی دا دے وجنا چی دا پیغمبر علیہ السلام ذات مبارک او خکول اخلاق خکول معجزات او پیراغل قرآن ہر یو دا پیغمبر علیہ السلام دا نبوت او دا رسالت واضح دلیل لے لکہ چی پیغمبر علیہ السلام پا خپل دلیل لے بل دلیل تبیا حاجت نشتا نو دا اوگنا چی دا پیغمبر علیہ السلام ذات مبارک پخپلا یو مجسم دلیل لے او دا نور نمراد سشے رے دا نور نمراد قرآن پاک رے قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین تحقیق سراغل تاسو تا دا اللہ دا طرفنا نور و کتاب مبین نور قرآن چی دیتا کتاب مبین وی او کدا نور نا پیغمبر علیہ السلام مراد شی او دا کتاب نا قرآن مراد شی نا دام درست دا دوالا خبری درستی دی
فاما الذين امنوا بالله فصار چاغا خلق دي چی ایمان رول دے پا اللہ واعتصموا به او منگلے لگا ولی دے پا دے دین دا اللہ فسیدخلهم فی رحمت منہو فضل دے چی اللہ با داخل کی دی لرا پخپل رحمت کے وفضل نو پخپل فضل کے ویہدیہم الیہ صراط مستقیما ہدایت بو کی دویتا الیہ خپل زان طرف تا صراط مستقیما دا نیغلارے اللہ بو تزان طرف تا نیغلار اخی یستفتونکا دا خلقستان فتوہ غواری پیغمبر علیہ السلام نا صحابہ کرام فتوہ غواری دا میراث پا بارکے ندے دے سورت پا اول کے دا کلالہ بیان شوی دے او کلالہ چاہتا وی اگا چاہتا وی چے پلار نکیے نوی وفات شوی وی او زامنی نوی اصول او فروعی نوی ندے تا کلالہ وی نو رونا خوین دے تے نپاتی وی نو دا رونا خوین دے چے دے یو سلی خپل بچی نوی نو دا رونا خوین دے پا میراس کی دی لکا زامن لونا کلالا چے مور پلار نیانی کن لری او کتا بال بچ نلری دے تا کلالا وی نو دا رونا خوین دے دا سی دی لکا دا زامن لونا نو اول سکا رونا خویندے اغوی با میرا سلی او کسکنی بیا بے نا سکا رونا خویندے میرے لی اتلی یستفتونک تانا طلب دا فتوے کی حکم در نقواری قل اللہ یفتیکم و تا او فرمائے پیغمبر علیہ السلام اللہ فتوہ در کی تاستا اللہ حکم در کی تاستا فی الکلالت دا کلال پا حق کے لا ولد ولا والد پا حق کے دا کلال خپل معنی ضعف و کمزور تیا دا چی دا مور پلارو بال بچینی نو دا بندہ کمزور دی این امرو ان حلکا کہ یو سڑے وفات شی لیس لہو ولدن او بچی اینوی ولد مذکر مونس دوالو تورزی ولہو اختن او دا دخور یووی سکا دا مور پلار دوالو نا چی غیتا اعیانی وی یا ناسکا چی دا پلار ایوی دا مور اینوی اغیت علاتی وی ولہو اختن او دا دی ملی خور وی یوا فلہا نصف ما ترکا نو دی یوی خور لنیم مال کی گی دا اغینا چی دی ملی پریخی وی یوا خور دا نیم مالی کی گی کسکا خور دا نیم مال بوالی او کسکا نوا نو بیا ناسکا چی دا پلار پیدا وی اغا بنیم واخلی وَهُوَ يَرِثُهَا او کدارور مر شخور تے پاتے شلا رور کے مر شخور پاتے شی نو خور لنیم مال او کنا دا خور مر شل رور تے پاتے شو نو رور عصبر دے ٹول مال اخلی وَهُوَ يَرِثُهَا او دا رور دا دے خپل خور نمیراس اخلی اِلَّمْ يَكُن لَهَا وَلَدٌ کدر دے خور بچی نو خور مر شل و بچی نو نو دارور باتی نو طول میراس اخلی فا ان کانا تسنتینی او کدا خویند دو یا دو نو دیری وی فا ان کانا تسنتینی که خویند دو وی یو بنده مر شو مور پلار بال بچی نیشتری خویند دو دی فلا هم از سلسانی من ما ترک نو دی دو خویند در پارا دو بطا تین مال کیگی دا اغینا چی ملی پریخی وی سلسانی دو بٹتین دو تہائی کہ مال دریز آئے کہ نو دو حصے دیتا سلسان وی مما ترک مما دا اغی مال نترک چی مڑی پریخی وی و انکانو اخوتر رجالا و نساء او کہ یو بندہ وفات شو رون خوین دی دوالتی نپاتی دی و انکانو اخوتر رجالا و نساء او کہ چی ریو دا رون خوین ناری نزنانا فللذكر مثل حظ الانثيين نما ذكر لا يعني رور لا فمثل ده حسي ده دو جنكو بوي رور خور دوالا پاتري يو رور او بالخور مال بيدري زايا كي دوي سيد رور يوي سيد خور
او یو دریم قسم رونه خویندې چې هغه ته اخیافی وي چې هغه د مور پیدا وي د پلار نه وي دا وی مثلا مخ کې د صورت کې تیر شوی دا ماری د پاره یو یو لښ پګمش پګمې سکی او کګان شي نو بیا پدرې مې سکی شریکان دي یبین اللہ لکم اللہ درتا بیان کی تاسو تا انت دلو چھ تاسو گمراہ نشے انت دلو اللہ تدلو واللہ بکل شیئن علیم اللہ پا ہر چیز بان عالم نے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.